لیکن صدام يم ډیر افسوس سره چې مساجد په سی باندې هغه زنا بندول پکار دی چې کم زنا د کرونا وایرس تاغي اصل کې پیلاو کې یو هغه غیر پر سبب ګرځي چې هغه فحاشي اړي دي کېده شي د الله رب العالمین دی طرف نه یو گرفت وي زمنګا الله زمنګا کېده شي تمره خپشوي چې ما خپل عبادت خانه نم بندي پکار دا او چې عبادت خانه کولاوي مساجد کو لاوے دروس کو لاوے شاہ کی در عام طور بانے لیکن نن زما ددی بدبختی پوج بانے جس دا اللہ پا عذاب پسی مسخر کو ما نن با اللہ دا جماعت دوری بندی حال لار چی مسجد خدا اللہ کور دے یو سڑے چی دخپل کور نا یو کس پا نکی نو آگا کس پا نکی شاہ کس تا دڑی زیاد بری شی زکی اخپل کور تا نپری دی زبارنو کم جرم من کڑے دے چنان منگ اخبر اللہ دخبل کور نہ منا کئی نن اللہ منگ وری تم رکھا پکڑے دے چنان مساجد پسے پسے باندی بندی کی اعلانات کی گی جماعت تبا خلق درازی حال لارے چی جماعت خدا اللہ کورو کم چو چی نچا کور تلال شاگ حفاظت کئی اگر حفاظت سی مداری اخلی لیکن انزل تم رب بدبخت ہے مجھ اخبر اللہ ما کور تم نے پری دی اخبر اللہ ما من اخبر کورم بندی چی تبا زمان کور تو درازی اگر چی اگر بد حکومت پا واسطہ بانی تبل پا واسطہ بانی لیکن جرم بزمائی ما اخبر اللہ ولی ما اخبر کور تو نے پری دی خو لیکن صدام یم دیر افسوس سرا چی مساجد پسے باندی اغا زنا بندول پکار دی چی کم زنا دا کرونا وائرس تاغی اصل کی پیلاو کی یا اغا غیر پار سبب گرزی چی اغا فحاشی اڑی دی زمان حکومت دا درخواست دی چی اصل کی دا فحاشی او دوری آنے اڑی باندی کئی انشاءاللہ تعالی کرونا وائرس بخبل بانے بندی لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلو بها إلا فشا فيهم الطاعون دا زمان نبي علی دی اصل بنیادی سبب دا دیر پارا فحاشی عوریا دی دا دام یاد لری دا دیر پارا سبب حرام خوریم دا حرام خوری چاینا والا حرام کول حرام خوڑل گندگی خوڑلا سپی ماران لڑمانان تا گندگی خوڑلا چینجی منجی خوڑلا دا غید و جنم کی ولا گید و تا خب پوشی که خود آمدم سوزی مسلمانان هم داغی شکار شول او تریم ظلم ام که دلشی ده سبب ظلم ام که دلشی پا کشمیر که سو میاشتی کر بی لگی دلیوا ایچا پا ردبای ناراول اغی بانده مخ کی هندوستانی فوج ظالمانو پا بندی لگوالیوا چا داغی ده پار عواز ده پرتکاو پا ده عالم که صرف ده خبر پوری خبر پاتی و ایچا دا غیر پار آواز ده پرتکاو ده کشمیر مظلوم مسلمانانو دا غیر پا حال بانی چا رحم نکاو نن اللہ تون خرک را ہو نیول ہر یو سڑی بانی کرفی و لگو لگو بخبل کور کے کی نول بازاری ربانی بند کو مسجد ربانی بند کو مارکیٹ ربانی بند کو ہر چی ربانی بند کو چی تزما پا بندگانو بانی رحم نکے تو ممتقشان تا محصوری پتاو ہم کرفی لگی